چې کله حسین رضی الله تعالی بالکل یوازې پاتې شو، یوازې تمام مرګري شهیدان شو، صرف زنانه پاتې شوې، بچی پاتې شو، یو ناجوړه د حسین رضی الله تعالی زوی چې د هغه نوم زین العابدین دی، په خیمه کې پروت دی، بیمار دی، هغه پاتې شو. حسین رضی الله تعالی په خپل میدان ته ووتو، مقابل فوج والا وی قسم په الله کو د حسین په شانتي بهادر مونږ لیدلی، 4 زخمونه په بدن باندې پراته دي او جنگیږي، توره په لاس کې نیولې، یک یوازې دی، یک یوازې او جنگیږي. خو د یزید د پوج کې چې کم کسان دي هغه کوم ارتن شاته کېږي د حسین رضی الله تعالی عنه، دا یریږي چې اسنه زما وینه د نبی علیه الصلاۃ، زما لاسونه د نبی علیه السلام د نصیب په وینو چرته ککړل شي، هر سړی ورستو کېږي چې زما د لاس حسین شهید نشي، ورستو کېږي دي. حسین رضی الله تعالی په اس باندې جنگيږي، خو یو ظالم راغی اس ولې و مړی ولکو. حسین رضی الله تعالی چې اس نه رارتاو شو کنه نو پیدل شروع شو جنگ کوي، جنگ کوي، لګیا دی تور چلی. په دې کې یو بدبخت راغی او گزارې پې وکړو، د حسین رضی الله تعالی دا چپ لاس یې پرې کړو، چې پرې کړو په دې کې بل ظالم راغی د شا غاړې نیزه په حسین رضی الله کې داسې وټومبله چې اخوا دې خوا ته ووتله، چې ووتله حسین رضی الله تعالی ځمکې ته راتاو شو او شهید شو. چې شهید شو دننه چې کوم ناجوړه بچی په خیمه کې پروت کوم زوی علي ابن حسین زین العابدین، هغه هلته چغې کړې، وی الحمدلله الحمدلله. ټولې زنانه ورته راټولې شوې، په چغو ورته شوې، وی پلار دې شهید شو، ته وایې چې الحمدلله، پلار دې شهید شو او ته وایې الحمدلله. نو زین العابدین په جړه شو، وی زمونږ به مرو، زمونږ روحونه له څوک راځي؟ بار میدان ته د 1,24,000 پیغمبرانو روحونه راغلي دي، زما د پلار د روح اوچتولو دپاره، د حسین د روح دپاره د 1,24,000 پیغمبرانو روحونه میدان ته حاضر شوي، ځکه مې وایي چې الحمدلله. الله چې کله حسین رضی الله تعالی شهید شو کنه، دلته عبید الله بن زیاد عبید الله بن زیاد لعین لا د حسین رضی الله تعالی سر په خانک کې راوړل شو، سر یې پرې کړی دی او خانک کې ایښی دی. او عبید الله بن زیاد چې کوم د کوفي گورنر دی هغه د حسین رضی الله تعالی سر راوړو، داسې ورته مخې ته کېښودو. روایتو کې راځي، تاریخ لیکي، وایي د عبید الله بن زیاد د ملعون سره، د دې لعین سره یوه لخته په لاس کې وه داسې که نه، وایي د حسین رضی الله تعالی دا شونډې پې داسې والي، دا شونډې پې داسې والي که نه، او د حسین رضی الله تعالی د حسن مشهورو، خلکو به وي حسین ډېر ښایسته دی، نو د دا شونډې پې داسې والي، وي خلک وایي چې حسین ډېر ښایسته دی، مړه په دې کې کوم ځای ښایسته دی؟ او بیا ورله دا پوزه داسې واله که نه چې دا پوزه یې په لخته واله، یو صحابي و چغې کړې په جړا شو، او د عبیدالله بن زیاد دا لاسونه وویلو، وایي مه کوه مه کوه مه کوه، د کومو شونډو ده چې قسم په الله ته دا لخته راچې که نه، ما نبي علیه السلام لیدلی چې دا شونډې ښکل کړي دي، د کومې پوزې له چې ته دا لخته راچې که نه، وایي زما د الله په ذات قسمي چې ما د نبي علیه السلام پوزه لیدلې یم دقه شانتې پوزه وه څنګه چې د نبي علیه السلام د نصیب پوزه ده، دا مه وخه په لختو باندې، دا ته څه کوې؟ دا ته څه کوې؟ بیا عبید الله بن زیاد د حسین رضی الله تعالی دا سر یې راواغستو، دا سر او د نبی علیه السلام د خاندان بیبیانې دي، او یو ناجوړه بچی دی د حسین رضی الله تعالی زین العابدین، دا د یزید دربار ته یې راوستل، پوجیانو راوستل. او عبید الله بن زیاد خوشحالي چې ماله به یزید اوس لوی انعام راکوي که نه، ماله به لوی انعام راکوي، د حسین سر مې وله راوړو، د هغه نه مې خلاص کړو. نو چې کله دا سر د یزید مخې ته کېښودی شو که نه، نو یزید ورته وي عبیدالله بن زیاد ته تا ته خو ما دا نه وویلې چې دی قتل که، دا خو بغیر هم د دې نه کېده، وي ستا مور څومره بدبخته ښځه وه چې ستا غونته بدرنګه زوی زېږولی چې تا د نبي علیه السلام نسې قتل کو. نو تاریخ لیکي، وایي د نبي علیه السلام د خاندان زنانه چې څومره وي که نه، هغې په ځان باندې غټې غټې سردارې راچولې وي، داسې ښکته ځمکې ته یې کتل، ټولې زنانه د اهل بیت چې کومې زنانه وي غټې سردارې پرې پرتې وي، داسې ځمکې ته یې کتل. د حسین رضی الله تعالی دا ناجوړه زوی دی پاتې شوی دی، دې موجې یو ظالم په ده باندې هم توره اوچته کړه، خو بل یو کس راغی وي دې ناجوړه دی، دې مه وجنه. نو دی چې کله د یزید دربار ته حاضر شو، نو ده هم داسې ځمکې ته کتل، ښکته یې کتل. نو یزید ورته وي دا لږ څوک دی دا ښکته چې ګوري دا بد شوی چې دی، وي دا د حسین زوی دی که نه، دا د حسینو زوی دی. وی څه دې نوم دی؟ وی زین العابدین. وی زین العابدین بره ما ته لږ وګوره که نه ولې ځمکې ته ګوري؟ نو زین العابدین ورته څه وایي؟ په جړا شو، وی زه هغې مخ ته څنګه وګورم چې په کوم مخ باندې د الله لعنت ورېږي؟
ای یزید زه ستا مخ ته څنګه وګورم چې په کم مخ باندې د الله غضب ورېږي؟ زه هغې مخ ته څنګه وګورم چې د کم مخ او د کم لاس د وجې نه زما بابا قتل شو؟ زه هغې مخ ته څنګه وګورم چې کم لاسونه او کم مخ زما د بابا په مرګ کې ملوث دي؟ او بیا فاطمه رضی الله تعالی عنها د حسین رضی الله تعالی عنها لور ده. فاطمه رضی الله تعالی عنها لور ده. د مور نوم یې فاطمه و که نه، خو خپلې لور له یې فاطمه نوم ایښی و. وی دا زنانه پکې څوک ولاړه دا غټ څادر چې پې پروت دی؟ وی دا فاطمه د حسین لور ده که نه، دا یې لور ده، لور ده. نو خپلې ټبر ته یې وی دا زنانه ځان خپل کور ته بوځه، دوی اخوا بوځه کور ته. فاطمه ورته وویل وی ای لعینه زه ستا کور ته نه ځمه، ای بدبخته زه ستا کور ته نه ځمه. وی واوره ای بدبخته یو څو خبرې زما واوره، مونږ د نبي علیه الصلاة والسلام خاندان یو، مونږ اهل بیت یو، مونږ سیدان یو، ته به مونږ ته د وینځو په نظر د نن نه بعد ګوري؟ تا له حیا نه درځي؟ ته به د نبي علیه السلام د کور زنانه ورته د وینځو په نظر ګوري؟ نو خپل ټبر ته وی یزید وی زه ول جواب نشم ورکولی، ته ول ورکه، زه ول جواب نشم ورکولی، ته ورله ورکه. هغې ورته وی ټبرې وی راځئ زموږ کره کور ته. وی نه ځم ستا کره کور ته. وی چېرته ځئ؟ وی موږ مدینې ته ولېږئ، زه خپل بابا ته شکایت کوم چې ستا نوستی ستا امتیانو په کم ظلم شهید کو. زه خپل بابا ته شکایت کوم، زه د نبی علیه السلام روزې سره ودرېږم، زه ورته په چغو چغو ژاړم چې راشه امتیان دې وګوره ستا د بچي سره یې کم ظلم وکړو. ما ته مدینې ته ولېږه، ما مدینې ته وولېږه، زه د نبی اسلام قبر ته ژاړم. دا حسین رضی الله تعالی عنہ په دې بېدردۍ سره دوی شهید کو. او چې کله حسین رضی الله تعالی عنہ څنګه شهید شو که نه، نو مدینه منوره کې ام سلمه دا یو زنانه وه رضی الله تعالی عنها، هغه د خوبه ناڅاپي راپاڅېده، داسې چغه یې کړه. خلک ورته راټول شوي، ولې دې چغه وواله؟ وي ما په خوب کې نبي علیه الصلاة والسلام ولیدو، وی ویښته په ډېر ببرو د خاورو څخه و، او یو د شیشې بوتل ورسره په هغې کې ورسره وینه وه. ما ورته وی چې یا رسول الله دا دې څه حالت جوړ کړی، دا ولې؟ ما ته وی چې بچیا زما نوسی نه دی حسین، هغه خلکو ډېر په بېدردۍ شهید کو، زه د هغه شهادت له تللی یم، په دې بوتل کې مې ته وینه راوړه. هلته کې مدینه منوره کې خبر شوله چې دلته څنګه به حسین رضی الله تعالی عنہ توره وچلېدله. رونو غرض مې دا کو چې دا ورځ هغه ورځ ده، ښه دردناکه ورځ ده چې په دې باندې حسین رضی الله تعالی عنہ ته څه میلاو شوی دی؟ شهادت میلاو شوی دی. د حسین رضی الله تعالی عنہ په شهادت باندې مونږ له ویر نه دی پکار، مونږ له جړاګانې نه دي پکار، مونږ له دا پکار دي چې حسین رضی الله تعالی عنہ شهید شوی ولې و؟ ولې شهید شوی و؟ باطل ته یې سر نه و ټیټ کړی ځکه شهید شوی دی. یوازې و خو یې ناحقه نه منم، ناحقه نه منم. زما د بابا طریقه دا نه ده، زما د رسول الله دا طریقه نه ده. په کومه طریقه چې یزید راځي او د مسلمانانو بادشاهي علي. په پاکستان کې داسې نر زوی شته دی، د کلي نه آزاد شوی دی، تر ننه پورې څوک راپاڅېدلي دي چې یاره دا کم چې راځي دا طریقه نه ده د اسلام، دا د مسلمانانو حکمران نشي کېدی. زه د بادشاهت نه منم، دا ملک په لا اله الا الله آزاد شوی دی، نو ولې پکې لا اله الا الله نشته دی؟ حسین هم دا خبره کوله که نه چې موږ مسلمانان یو، لا اله الا الله وایو، یزید په کومه طریقه چې راځي دا طریقه زما د پیغمبر نه ده. نو موږ دا پکار دی چې باطل ته مخې ته ودرېدل پکار دي. حق کې ګورې سر ځینو سر ورکه، خو حقو مه فرېږده. دا موږ ته دا واقع چې راشي دا سبق راکوي موږ ته.